ټایم دراغلې مې پیسې دې راړلې ها راځه ما پسې چڑھتا مڑا پنجا سوا روپئے پاکی کمی دی پیٹرول گران دی عمران خان دا والا پیڑا مالا پورا پیسے را کا کنی مالا نور پارٹنران دی شابا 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 دا جی پنجا سوا والا بس کی تا ختم دا دی کارو دا زوز دن دا زمان نور چاہتا ہونو یا ختمان نور کار دے زبا مخد دی خواہ